شاه عبدالغنی رحمه الله دغه زوی د شاه اسماعیل شهید رحمه الله لوی عالم تیر شوی چاوتی دی بریلی کی یو ښځه ده یو سړی دی چکله چلای علماء ته وی راځي ورزو هغه وی موږ به څنګه ورزو جامې بدلې کړې ځان سوالی جوړ کا او هغه ته ودرېدو په زار او قطار سوال شروع کا ناغي چکلی مشر یو 100 روپۍ ورکړې دا سوالی لغه ورکړه دی سوالګر لا او ته وی زما پیسې نه دی په کار مشر سره مې ملاو کړي مشر سره مې ملاو کړي سیرت تاریخ لیکلی دی دا سے پزار و قطار آگے دا چکلی مشر تا اجڑل او دا حیا او دا عزت در سے ورکا آگے ٹول زنانو سرد آگے چکلی دا مشر توبہ ویستا او بیا تاریخ لکلی دی چی دغا سڑے دا شاہ اسماعیل شہید صاحب سر روان شو او بیا بید آگا دا لخکر دا پارا ڈوڑای پخولی تربیت دون بنیادی سیز دے مسلمانان من وایو زما بچے دے ایز او دس دکی خیر دے کہ قرآن نورزی زما لور دے ڈاکٹر ایشی دا دے لیکچرر او پروفیسر ایشی خیر دے کہ قرآن نورزی نا کاکا او بابا دا دی لور جون دے تباہ و برباد کا دا دی زوی جون دے غرق کا لاول دے جماعت تراولا دا قرآن تربیت پیو کا بیتے ڈاکٹر جوڑ کا بیتے پروفیسر جوڑ کا بیتے فلاسفر جوڑ کا بیتے بین الاقوامی تاجر جوڑ کا دا لور لاول مدرسے تراو لے گا دا دے پا سر لاول دا حیا سادر واچوا دا دے پا مخ دا حیا پردر واچوا دا دے تربیت دا دینو کا دا دے ڈاکٹر شی سے ناروان دا دا دے پروفیسر و لیکچرر شی ناروان دا نوارز میں دا کوئی عزت مندو مسلمانانو چه دا بچو پا تربیت کے دا مور پلار دخل دے چه دا مور پلار پسڑکی دا اللہ دا دین درد موجودی بیا با دا آغی غیگینا دا مصلح دا امت پیدا کیگی او کل چه دا مور او دا پلار پسڑکی دا دین درد نو بیا با یو خونخوار زناور معاشریت ملاویگی